خا اوس راځو ګورو چې څنګه موږ کومه ویب پاڼه چې زموږ خوښه وي د هغې نه په آینده کې موږ استفاده کولی شو هغه ویب پاڼه د ځان سره سیف کړو یا ځان سره یې په داسې یو انداز کې وساتو چې په آینده کې د هغې نه استفاده وکړو. نو هغې ته د فیوریټ په نوم باندې یو فولډر لرو موږ پخپله په انټرنیټ ایکسپلورر کې. نو موږ کولی شو چې هماغه ویب سایټ چې موږ ترنه استفاده وکړه او زموږ خوښ دی او په آینده کې غواړو چې د هغې نه استفاده وکړو هغه په فیوریټ کې ځان سره یعنې زموږ هغه د خوښې وړ ویب سایټونه چې دي په هغې لست کې واچوو. راځو ګوګل ته. په ګوګل کې دا ځل زه ورته لیکمه چې دلته یو ویب سایټ دی د سیټرس پیجز په نوم باندې چې د سیټروسو په باره کې ډېر په زړه پورې معلومات لري د سیټروسو مختلفو ورایټیانو په باره کې. د مثال په ډول دا مې په ګوګل کې ورته ولیکلو او راځم دغه د سیټروسو د سیټرس پیجز هغه عمومي یا هوم پیج ته راځم. ښه دغه ویب سایټ زما خوښ دی او زه همیشه د همدې ویب سایټ نه استفاده کوم. مثال په ډول که چیرې زه د مالټو په باره کې معلومات لټوم نو زه د مالټو سیکشن ته راځم که د لیموانو په باره کې معلومات لټوم لیموانو ته راځم. خو په هر لحاظ دغه ویب سایټ زما خوښ دی غواړم چې په آینده کې همدغه ویب سایټ نه زه استفاده وکړم. نو راځم څنګه دا موږ په فیوریټ کې ځان سره اچوو فیوریټ فولډر کې. راځو دلته فیوریټس ته او زه ورته وایم چې همدغه ویب سایټ زما دغه فیوریټ لیست کې اضافه کړه. زه په دې باندې کلیک کوم. نو دلته نوم معنی غواړي چې دې ته څه قسم نوم ورګرځوم چې همدا نوم یې صحیح ده چې سیټرس پیجز هوم پیج دې راشي. نو راځم زه ورته وایم چې دا دې ما سره اډ شي. ښه اوس زه دا پروګرام د انټرنیټ ایکسپلورر زه دا کلوز کوم او بیا راځو انټرنیټ ایکسپلورر ته چې تاسو وګورئ چې بیا څنګه زه هغه راپیدا کولی شم. نو که چیرې اوس زما په آینده کې بیا سیټروسو سره کاري یا د سیټروسو ورایټیانو ته ضرورت لرم نو راځم فیوریټس ته او په فیوریټس کې ګورو دلته چې د سیټرس پیجز هماغه هوم پیج موږ سره تیار په فیوریټ کې شامل دی. نو چې په دې باندې زه کلیک کړم بدون د کوم تکلیف نه بدون د لټولو نه همدغه ساحې ته مراجعه کوو. د مثال په ډول راځو د دې په داخل کې د لیموانو سیکشن ته. تاسو وګورئ چې په دې کې د لیموانو مختلف اقسام دي او د دې د ورایټیو په باره کې معلومات دي لیموانو د استعمال په باره کې معلومات لیکل شوي دي او ډېر زیات نور معلومات پکې لیکل شوي دي. کله چې دغه ویب سایټ موږ په فیوریټ کې شامل کړی دی همدارنګه یو بل کار موږ پرې کولی شو چې د فیوریټ په څنګ کې ځینې خلک د بوک مارک نه استفاده کوي. همدغه یعنی فیوریټ او بوک مارک تقریبا وظیفې سره ډېرې نږدې دي یو بل سره. نو راځو زه اوس غواړم چې د سیټروسو دغه د لیمو پیج چې دی دا بوک مارک کړم. نو راځم دلته د بوک مارک بټنې ته د مور آپشنس کې او بوک مارک ته کلیک کوم. نو دغه پیج په دغه ځای کې دا ماته رسېږي شو بوک مارک شو. اوس که چیرې زه بیرته د دې ځای نه خارج شم د صفحې نه او بیا زه راشم انټرنیټ ایکسپلورر ته او دا را خلاص کړم او راشم خپل د بوک مارک ساحې ته. دلته راځو بوک په بوک مارک کې به هغه د سیټرس پیجز د لیمن سیکشن موږ سره تیار بوک مارک شوی چې په دې باندې زه کلیک کړم هماغه ساحه کې چې کوم پیج کې چې زه ولاړم کوم پیج چې ما مخکې په نښه کړی و هماغه پیج ته یې زه بېرته راوستلم. نو ډېر په اسانۍ سره تاسو کولی شئ چې کوم ویب سایټونه ستاسو خوښ وي کله کله داسې پیښیږي چې تاسو یو معلومات لټوئ یو معلومات پسې ګرځئ د هغه معلومات په لټولو په جریان کې تاسو د نورو ویب سایټونو سره مخ کېږئ چې هغه ویب سایټونه په حساب ډېر دلچسپ وي تاسو ته تاسو غواړئ چې هماغه ویب سایټونو نه په آینده کې هم استفاده وکړئ. نو تاسو کولی شئ هغه ویب سایټونه د ځان سره یا یې بوک مارک کړئ او یا یې په خپل فیوریټ لیست کې واچوئ. خاط څنګه کولای شو چې و ویب پاڼه د انټرنیټ نه راواخلو او په خپل کمپیوټر یا فلاش ډیسک کې هغه ځان سره سیف کو. د دې نه زموږ مطلب دا ده چې ځینې وخت تاسو انټرنیټ ته لاسرسی لرئ یا کوم نت کیفی ته ځئ یا کوم ملګري سره چې هغه انټرنیټ لري یا تاسو کوم بل ځای کې انټرنیټ ته لاسرسی پیدا کوئ خو په هغه ساحه کې تاسو دومره وخت نه لرئ چې تاسو دغه کومې ویب پاڼې چې تاسو راخلاص کړي په هغه کې مطالعه وکړئ. نو د دې لپاره چې هغه مواد چې تاسو په انټرنیټ کې راخلاص کړي دي هغه خپل کمپیوټر یا فلاش ډیسک ته سیف کړئ او وروسته یې په آفلاین ډول په خپل کور کې یا په هغه ځای کې چې تاسو انټرنیټ نه لرئ هلته ښه په قراره باندې مطالعه کړئ. نو راځو همدغه طریقې ته چې څنګه تاسو کولی شئ چې یو ویب پاڼه سیف کړئ. راځو د انټرنیټ ایکسپلورر ته او زه د ګوګل په سرچ بار کې ورته لیکم. د مثال په ډول زما د سیټروسو د ورایټیو په باره کې معلومات پکار دي چې د ورایټی نوم مې اورېدلی دی او اوس غواړم چې همدې ورایټی په باره کې زه لږ معلومات راپیدا کړم. نو ماته هغه ویب سایټونه اوس پکار دي چې په هغه کې زه راپیدا کړم. زه ورته لیکم چې سیټرس ورایټیز کلکشن.
زرازم لاندې پم دغه د سترسو کوم ویب سټ چې د پدې باندې کلیک کوم او مثال په ډول زما په سترونو کې یو قسم لیمو مولیدل چې را د ویل چې دا د بودا د پنځې لیمو په نوم باندې ده نو زه دلته لټوم او بودا هند سترون می پیدا کړو زه پدې باندې کلیک کوم خو اوس ګورم چې د بودا هند سترون دلته ماته را پیدا شو یا فینګر سترون هم ورته وی چې لیمو د کله هر څه لیکلي تصویرونه هم ورکړي دي وزه اوس نشم کولای چې دا نت کیفی کې زناست ما دلته زما وخت ځای کیږي په ما باندې ډېر پیسې راځي نو زه غواړم چې دغه ویب سټ چې تقریبا ډېر زیات معلومات په کلیک شوې دغه ویب سټ ځان سره سیف کمه او به کور کې په قرار چالتہ په ما باندې د انټرنیټ مصرف نه راځي دغه ویب سټ غواړم چې حل ته وګورم نو موږ تاسو راځو د دې لپاره چې دا ویب سټ سیف کو راځو فایل ته راځو سیو واست خا په سیو واست کې وګورئ تاسو سره ځینې آپشنونه دلته لاندې راځي چې په اکثرا وخت دغه ویب سټ موږ سره د کمپلیټ ویب پیج کمپلیټ ایچ ټی ایم ایل ورته لیکلی په دغه ډول باندې راځي خو زما د خوانه سپارښتنه تاسو دا ده چې تاسو دا د ویب آرکایو سنگل فایل باندې سیف کړئ اوس راځو دغه دواړو طریقو کې به تاسو وګورئ چې ولې زه دغه سنگل فایل آپشن انتخابوم راځو اول ځل لپاره د ویب پیج کمپلیټ باندې کلیک کوو زه فرض کوم دا په ډیسکټاپ کې سیف کوم دا ډیسکټاپ انتخاب شوی دی نوم دی بودای زم دا سید د بودا پنځه ده او که بودا سترون ورته لیکي سترون ورته لیکم دا زه سیف کوم ها دا پیج سیف شو اوس راځي وګورئ چې دا سیف پیج موږ سره په ډیسکټاپ کې په څه ډول سیف شوی ګورئ چې د بودا سترون فایلز دا مکمل هغه فایلونه چې په دې پیج کې پراته وو په همدغه ویب پیج موږ پن کړو دا جدا جدا موږ ته دلته زپ زې کړی دي نو په دې کې اکثرا وخت به مشکلې چې دا خپل ویب پیج را پیدا کړي او په هغه باندې کلیک کړي او خپل معلومات ته لاسرسي پیدا کړي خو کچېری تاسو برتر راشي دلته سیو ته په فایل کې سیو اس او په سیو اس کې ویب آرکایو سنگل فایل واخلئ نو تاسو په ډیر اسانۍ سره اوس کولای شئ دغه ویب سټ په یو فایل کې سیو شي نو پر ډیر ښه شکل سره په کوم فارمټ کې چې دا پرو د پم دغه فارمټ به تاسو کولای شئ دا ځان سره راخلاص کړئ دا زه اوس بیا په ډیسکټاپ کې سیف کوم نو دا ځل به تاسو دا فایل وګورئ چې دا څه قسم ښکاري ګورو چې دا فایل د یو ویب پاڼه په شکل یوازې یو ویب پاڼه د په دې شکل باندې راغله ده نو کچېره دا فایل زه اوس راخلاص کوم تاسو وګورئ چې ماغه پیج ما په انټرنیټ کې اوپن کړو ماغه پیج اوس دلته ماته په ډیسکټاپ کې پرو ده نو زه کولای شم چې دین استفاده وکم مثال په ډول زرا زما دا کلوز کوم دا صفه او پم دې باندې ډبل کلیک کوم چې دا زه اوپن کوم تاسو وګورئ چې ما ته هغه صفه د فتن د کمپیوټر په سکرین باندې راخلاصيږي کومه صفه چې ما ځان سره سیف کړې و نو تاسو کولای شئ چې په دغه طریقې سره د خپل فایلونه چې تاسو په انټرنیټ کې را پیدا کړی هغه په افلاین شکل باندې سیف کړئ چې هر وخت تاسو غواړئ د دې استفاده کولای شئ دا ویب سټ کې راشي تر اخره پورې وګورئ کوم معلومات چې په پراته دي یو دانم زموږ اساس نه هایډ شوی نه دا ټول تخکاری خو بیا د دې په داخل کې کوم لینکونه دي دغه لینک باندې کچېره ته کلیک کی په افلاین ډول کچېره ته په کور کې او په دغه لینک باندې کلیک کی نو دا لینک بیا کار نه کوي ځکه چې په دې وخت کې انټرنیټ ته ضرورت لري چې د هغه سرور کې چې دا پروت دی هغه نه به در اخلاصي خو په افلاین ډول دغه فایل ټول تاسو کولای شئ مطالعه کړئ